که خود درته پرتوی او درته وای رازا او تاسو پکې نه شي نو دا یو نسخه استعمال کړئ. د پښتو ډاټ کام درنو خوږو ملګرو امید دا تاسو بخی خپل چینل کې درته هرکلی وایم. په نن ویډیو کې مې داسې نسخه راوړې ده، دا نسخه د خلکو لپاره چې هغې جنسي خواهش مکمل زیرو شوې وي، ښځه ورته پرتوی ورته وای رازا او دی نه بیا هم کار نه کیږي، نو دغه کسان دې دا یو نسخه استعمال کړي او بیا دې مزې کوي. خو دې نه مخکې چې دا نسخه زه تاسو ته وښیم، نو که تاسو زموږ په چینل باندې نه وي، زموږ چینل پښتو ډاټ کام سبسکرایب کړئ، ورسره بیل آئیکن هم ووهئ چې زموږ نور هم ویډیوګانې تاسو پورې ضرور رسي. زه ستاسو ډېر ټایم نه ضایع کوم، راځو خپلې نسخې طرف ته. په دې نسخه کې تاسو صرف د دوو څیزو ضرورت دی. ټول ناول به تاسو راواخلئ شات، نیم کیلو به تاسو راواخلئ شات، په دویم نمبر به تاسو بادام، بادام به تاسو یو پاو راواخلئ. دوستانو، بادام به تاسو واړه واړه کټ کړئ، دا به تاسو په شاتو کې واچوئ، او یاد وساتئ چې دا نسخه به تاسو نمر ته کېدئ تقریبا لس ورځې به دا نسخه تاسو نمر ته کېدئ. لس ورځې به دا تاسو نمر ته ایښی وي، سحر به کېدئ او ماښام به راخلئ، نو دا عمل به تاسو لس ورځې پورې وکړئ. د استعمالولو طریقه داسې ده چې دینه به تاسو نیمه چمچ سهار او نیمه چمچ ماسخوتن استعمالوئ. یاد وساتئ چې دا تاسو په یو سره هم استعمالولی شي او هم داسې هم استعمالولی شي. تاسو په چمچ کې دوه درې بادام راواخلئ او لږ شانتې پور سره شات راواخلئ، او دا به تاسو وخورئ او ورسره به یو ګلاس پی هم وڅکئ. نو چې دا نسخه هم استعمال کړئ، انشاءالله دا به ستاسو ټولې جنسي مسئلې حل کړي. دا وه زموږ نن ویډیو. که دا ویډیو خوښ شوي، دا ویډیو لایک کړئ. زموږ